ملګرو عمر جمشید یم او دا وخت زه په ضلع نوخار کې په جهانګیري کې یو مدرسه کې موجود یم. مونږ یو داسې قوم یو چې مونږ سره د ګاډي دپاره پیسې شته، د لارۍ دپاره پیسې شته، د بار تلو دپاره پیسې شته، خو چې پیسې نشته دی نو صرف د مدرسې لپاره او د جومات لپاره مونږ سره پیسې نشته. حالانکه د مدرسې او د جومات کافي خرچه وي، ځکه چې په دې کې لیټونه وي، په دې کې پکې وي، په دې کې امام وي، په دې کې خادم وي چې هغه صفایي کوي، ډېر زیات اخراجات وي. خو مونږ داسې خلک چې مونږ سره هر څه لپاره پیسې شته، سکول فیس شته، هر څه پیسې شته، خو مونږ سره د مدرسې پیسې نشته دی. ځکه مدرسې پیسې نشته چې یاره د سکول چې کوم ټیچر دی هغه مونږ بچی خو برابر کړي د سکول نه چې هلکه فیس ته نه دی راوړی ځه، خو چونکې امام چې کوم وي د مدرسې والا نو هغه ماشوم بار کوي نه، ځکه چې په هغه سر باندې چې کوم پټکی وي نو هغه زمونږ د خوږ پیغمبر پټکی وي. دغې د وجې نه هغه ډېر احترام کوي او ډېر لکه دا څوک رابار کوي نه، نو دغې نه مونږ چې کوم دی نو ډېره غلطه فایده اخلو. دا وخت زمونږ سره د دې مدرسې چې کوم مشر دی هغه سره خبرې اترې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی ورحمۃ اللہ. سر جی تاسو نوم څه دی؟ جی آصف یامین زما نامه ده جی. جی جی. او دغه جهانګیرې زمونږ علاقه ده او دا جامع علوم القرآن دا مدرسه ده. دا کم ویش تقریبا 1990 نه دلته چې کوم دی نو لګیا ده د علاقې دینی خدمت کوي الحمدلله. او د دې تعمیرات خو چې کوم دی پهله سٹارټ کې چې کوم تعمیرات دا د 1920 زمانې نه و، د پول سره دا مدرسه جوړه وه په 1920 زمانې نه، د قیام پاکستان هم 27 سال وړاندې. خو بدقسمتي به ورته ووایو چې دغه ځای نه بیا آبادي لاړه ختمه شوله او بیا څه وخت پورې دغه مدرسه چې کوم دی جومات شاړ پروت و، الحمدلله بیا 1990 کې د دې کې باقاعده مکمل پراپر طریقې سره تعلیم و تعلم آغاز وشولو. او بیا 2010 په سیلاب کې چې کله سیلاب راغی نو سم یو آفت و په دې پول د پاسه اوبه وې، نو دغه مدرسه مکمل سره د بنیادونو دا چې کوم دی اوبه یوړله او 2012 کې دغه مدرسه بیا موږ دلته چې کوم دی اسټابلیش کړه. او جی په دې مدرسه کې اوس څه مسایل دي، څه کمې ده پکې، هغه زمونږ د کتونکو ته ووایه که په دې کې څومره مخیر حضرات دي چې ای ورسره تعاون وکړي. یره جی مدرسه چې کوم ځای کې هم ده که نه د هغه ضروریات وي. مدرسه لکه که موږ دا وایو دا یو کارخانه ده او کارخانه کې د مزدور ضرورت وي، کارخانه کې چې کوم دی نو د هر یو شي لکه ضرورت وي، هلته نه بیا یو شی جوړ شي او بیا میدان ته شي. نو دلته یو ماشوم راځي دلته علم دپاره حصول علم دپاره، که حفظ کوي نو د حفظ ضروریات دي، که تجوید کوي نو د تجوید ضروریات دي، که ناظره قرآن کوي د هغه ضروریات دي، یا درس نظامی یا افتا کوي د هغه ضروریات دي. خو الحمدلله زمونږ ویژن دا دی چې موږ دلته یو روایتي مدرسه نه جوړول غواړو، بلکې جدید علوم هم دی کې لکه زمونږ دا کوشش دی چې دا دلته متعارف کو. فیوچر پلان زمونږ دا دی چې دلته چې کوم دی نو موږ کمپیوټر دپاره څه پلانینګ وکړو چې ماشومان کمپیوټر زده کړي، او دلته څه انګلیش لینګویج دپاره زمونږ څه اراده ده چې دلته څه انګلیش لینګویج هم زده کړي. او جدید چې کوم نن زمانې هغه چې کوم دغه دي د هغې میدان دپاره وتو دپاره چې دی څومره هم دور حاضر کې دا جدید تقاضي دي چې دی هغه میدان ته وځي او مقابله کولو قابل جوړ شي. نو الحمدلله دې دپاره مونږ کوو مشاورت، او تاسو دې دپاره رالی او تاسو له دعوت هم مونږ تاسو له درکړو یاره زموږ دا خبره تاسو وایرل کوي چې خلک خبر شي زموږ د پروګرام نه. تاسو دا سوچ دی چې یعنی دینی تعلیم سره موږ دنیاوي تعلیم هم دلته ماشومانو ته ورکوو. اب بدقسمتي دا ده چې موږ دا چې کوم دینی او دنیاوي دا تقسیم وکړو، دا زموږ کم علمي ده. تعلیم او علم الله رب العالمین دا خو نه دی چې دا دنیا تعلیم دی، دا چې کوم دی دینی تعلیم دی. دا دین چې کوم دی دا دراصل د الله او د الله رسول حکم او تعلیم نوم دی، او باقی تعلیم چې کوم دی نو زموږ د څومره سوشل ورک سی په دنیا کې هغه به مونږ کوو. خیر الناس چې کوم فلسفه ده چې انسان لا فایده او بهبود رسوا فلاح رسوا، نو هغې دپاره چې کم میدان کې به مونږ ځو نو دا دینی علم دی، دا د دین حکم دی، او دغه تصور چې کوم دی مونږ ماشوم په ذهن کې اچول غواړو. صحیح. مولانا صاحب اخیری کې زمونږ د کتونکو ته ووایه چې یعنی تاسو چې کم لکه دې مدرسې څه مسائل دي هغه مسایلو باندې لږ رڼا واچوه چې زمونږ د کتونکي خبر شي. زه خو جی دا عرض کوم چې د مدرسې دغه وخت کې چې بنیادي مسله ده هغه تعمیراتو حوالې سره ده. اوس دې وخت کې کم و بیش لکه مونږ چې کومه منصوبه اوس جوړه کړله نو کم و بیش لکه تعمیراتو په مبد کې مونږ ته کم از کم 3 کروڑ روپو ضرورت دی. او ظاهره خبره ده دا به کېږي رو به کېږي،
او درجه به درجه به کېږي. دلته موږ یو غټه لایبرري جوړول غواړو، دلته یو کمپیوټر اکیډمي جوړول غواړو، او دلته چې کوم دی یو غټ جامع مسجد جوړول غواړو، او بیا د طلباو دپاره د ضروریاتو دپاره کمرې دي هغه جوړول غواړو. دا شان دارالحدیث دی موږ هغه جوړول غواړو. نو بهرحال دا یو تعلیمي اداره ده، وخت سره به دې کې چې کوم دی څه ضروریات وي هغه به موږ انشاءالله کوو. صحیح. اخر کې زمونږ د کتونکو ته د خپل مدرسې نوم د دې ځای کوم لوکیشن دی هغه ورته وښایه، او د خپل موبایل نمبر ورته هم ووایه چې زمونږ د کتونکو کې تاسو سره څوک ایزي پیسه نمبر دی نو ایزي پیسه نمبر ورته ووایه چې دا ملګري څوک تاسو سره تعاون کوي چې تاسو سره تعاون جی جامعه علوم القرآن جهانگیره دا زموږ د مدرسې دا نوم دی جی، او آصف یامین زما نامه ده، او زما نمبر دا دی 0302882429. زما دا یو فون نمبر دی، دا واتس اپ هم دی، او ایزي پیسه خو نشته. خو بهرحال که څه داسې ملګري چې هغوی غواړي چې د ادارې سره څه تعاون وکړي یا مالی شکل کې یا چې کوم دی میټیریل ورکول غواړي نو هم نو هغوی دې راشي خپله دلته مشاهده مو وکړي یا په ټلیفون رابطه دې وکړي. نو دغه زما نمبر دی 0302882429. دا زما نمبر دی، رابطه کوئ شي. سر جی که څوک تاسو سره په ایزي پیسه باندې تاسو سره تعاون کوی غواړي نو چونکې تاسو نمبر خو نشته دی، خو د مولانا صاحب سره رابطه وکړئ، دی به څه بندوبست وکړي د بینک اکاونټ یا د ایزي پیسه به څه بندوبست وکړي. صحیح ده جی؟ انشاءالله بالکل به کوو جی. دا بالکل د ویډیو کتلو ډېره مهرباني ملګرو، دا د ثواب کار دی او په مدرسې سره او جومات سره دې سره چانده کول. ګوره دا ماشومان چې لګیا دي او سبق زده کوي دا به سبا زمونږ بچو ته زمونږ نسو ته دی به چې کوم دی نو قرآن مجید ښایي. نو هر چاته پکار دي چې مدرسې سره او جومات سره ضرور تعاون وکړي. د ویډیو کتلو ډېره مهرباني. الله مو ښه او آباد لره. د الله په امان.